الحمد لله الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا ضد له ولا ند له ولا كفء له ولا مكافئ له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مماثل له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وأولانا وأجلانا محمدا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزت مندو د جماعت اشاعت التوحید والسنة ملګرو، اهل ایمان، اهل توحید، اهل سنت دوستانو، کما موضوع چې ماته د ملګرو د طرف نه راکړی شوې ده اخلاق. دا موضوع ډیره طویل او د اوږد بحث والا موضوع ده او وقت ډیر مختصر. په دې وخت کې په دې موضوع باندې بحث کول اگر چې ګران دي، لیکن د دې وخت د تقاضا په لحاظ باندې زبدا کوشش کوم چې د دې موضوع بعد اهم خبرې استاسو د مرګرو وړاندې ذکر کوم او الله رب العالمین من تاسو ټولو اوریدونکو دوستانو ته د خیسته اخلاقو زندگی نصیب کړي. اخلاق دا لفظ جمع دا مفرد دې خلق راځي. خلق پدې کې درې کلمې دي، درې حرف دي، خا لام قاف. او د دې ماده چې دا چې ذکر کیږي خلق یخلق خلقا
په معنی د پیدایش باندې راځي. خلق لكم ما في الارض جميعا. الله ستاسو د پاره زمکه کې چې څه سيزونه دي پیدا کړی دي ستاسو د نفع د پاره. خلقکم الله تاسو پیدا کړی. خلق په معنی د پیدایش باندې. خلق یخلقو د باب د سمعنا په معنی د زړېدلو باندې راځي. ایو شی ال زړیږي چې وخت د هغې وشي، ډیر وخت پې راشي نو هغه شی جوړ شي. او خلق یخلقو د نصر ینصرونه او خلق یخلقو د کرومنه. خلق عام طریقې سره دا کلمه د باب د کرومنه استعمالیږي. خلق ویل کېږي ستا، خلق ویل کېږي خصلت ته، طبیعي خصلت او طبیعي هيئت، طبیعي صفت چې په یو انسان کې موجود وي نو دغه ته ویل کېږي خلق. د لغت په اعتبار سره او په اصطلاح کې علم الاخلاق دا یو عظیم علم دی. اخلاق خلق دا یو صفت دی چې د انسان په بدن کې دی او په دې سره د امور تدبیر چلوي. نو کچره دغه صفت چې بده کې مضبوط دی، راسخ دی، د ملکه ګرځېدلې ده، نو دا صفت کچره د کمالو د مدح وو نو دغه ته ویل کېږي خلق حسن. او کچره د بدیو خرابو نو هغه ته ویل کېږي خلق سیئه او خلق قبیح. بد اخلاق، خ اخلاق. یو انسان دی چې هغه د ښه اخلاق والا دی، یو انسان دی چې هغه د بدو اخلاق والا دی. یعنی کوم انسان چې پای کې ښه صفات موجود دي، د کمال صفات پکې موجود دي، د مدح د تعریف کولو صفات پکې موجود دي، نو دی د ښه اخلاق والا بنده دی او دی قابل له تعریف دی. زمن ستاسو نبی اکرم مصطفی اعظم محمد رسول الله خاتم النبیین سید الاولین والآخرین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه سورۃ قلم کې رب العالمین دا هغه عظمت بیانوي، الله دا هغه شرافت بیانوي، الله دا هغه کرامت بیانوي. نو فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم دا رب کریم وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. الله فرمایي اے نبی بیشکت لعلى خلق عظیم، طیب لوی اخلاق باندې ستا خلق عظیم دی. د خلق عظیم یو معنا خلق الدین، خلق الاسلام، خلق القرآن. لکه بیبی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یو صحابی تپوس کوي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه اخلاق دي. بیبی صدیقہ رضی اللہ عنہا هغه صحابی ته جواب کوي کان خلقه القرآن. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق مبارکہ قرآن کریم دے.
خلقه القرآن وإنه لفي القرآن. د نبی علیہ السلام اخلاق قرآن کریم دے او دا خبره قرآن حکیم کی ذکر دا. اللہ پاک قرآن کی سورت قلم کی سورت نون کی دا خبره ذکر کرے دا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. خلق عظیم د نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما امره القرآن فعله وما نهاه ترکه. چې الله رب العالمین قرآن حکیم کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته کما خبره کړې ده د کولو نو هغه کړې ده، او چې کومه خبره ورته ویلې ده د نه کولو منې کړې ده چې مه کوه هغه نه ده کړې. دا د نبي صلی الله علیه وسلم اخلاق مبارک دي. د نبي صلی الله علیه وسلم اخلاق قرآن حکیم د ابتدانا تر انتها پوری دا اخلاق مبارک د سید الکونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دای اخلاق. اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی صبر کوا فاصبر، صبر کوا. دا نبی علیہ السلام خوی او عادت صبر کول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ فرمائی وعبد ربک، درب عبادت کوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم طول اشبا اللہ تولار دے، دشبی اللہ تولار دے پا عبادت پسجدی اگدی اگدی سجدی اگد رکاتنا اگد قیام اگد عبادتنا دیر وقت پا عبادت کے لگول. داد نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلقا داغا اخلاق کریمانا. دا اللہ رب العالمین اوامر پزے باندے راوڑا، دا نواہیونا زان بچ کول. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق مبارکو. دا اللہ رب العالمین کم دین دے او اللہ را لے گلے دے نو محمد رسول اللہ مبارک پہاڑی طریقے باندے پخبلن پی عمل کرے دے. صحابہ کرامو تے خودلے دے، صحابہ کرامو پی عمل کرے دے. دا طریقہ دا پا دین و پا اسلام کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاقو. دا اللہ بندگی، دا اللہ طاعت، دا اللہ تابداری. او حدیث مبارک دے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی ما ضرب احدا بیدہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا سپیڑا ندور کڑے سو کے پلاس بانے وحلے ندے نیوتا ردی بدی ویلی دی نیوتا سپک سپوری ویلی دی. دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم عظیم اخلاقو. انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چما لس کالا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کرے دے. ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا انس رضی اللہ عنہ راوستو ورطوئی